أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. سورۃ البقرہ کی لمبنے حصہ تاسول استا تاغیت مرکزی دعوی و توحید تدیز ناد میں ایسا شروع کی گی اداوزی آیت 176 پورے میں پارے ربا پورے وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِي الْكِتَابِ لَفِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ. دا حصہ دا رسالت دا بیان دا بارا توحید اور رسالت دو جدا جدا سے زنائی مخکنہ ایسا کہ تاسو یا سلور بابو نوے یام یو مقدمات رے بابو نویل تا چونکہ متن شو نوس پہر ایسا کہ سلور بابو نہیں دے سکیم سلور بابو نہ بھائی رمبنے باب 123 آیت پور رہے. پدے باب کے رسالت ثابت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیکن دا غیر پارے طریقہ دا دفع شبہات پلک لے. دفع شبہات سے مطلب اعتراض راضی پر رسالت تو قرآن مجید دیو یو نو مخلی اور داغی جواب بگئی تو دے باپ کے دو شبہات جوابات پہ بنے شبہ تو سیدنا جبرائیل علیہ السلام پوارے کے یہود ویل چمنگا استاد نبوت منکر زکیو چتال وحی جبرائیل لوڑی اور جبرائیل زمونگا دشمن دے زکر چی زمونگا پلارانو باندے عذابون آغرا استی. قرآن مجید بدلتا کہ جواب دا گئی یو سڑے جبرائیل سر دشمنی گئی نہ داغا دشمنے سو وجہ نشتا وجہ پدی نشتا چی جبرائیل دا کار پخپلن رکلے دائر اللہ پا حکم کرے پدے وجہ جبرائیل سر دشمنی دراصل اللہ سر دشمنی دا اسوک چے اللہ سر دشمنی کی نا مسلمان نہیں اکافری دا دا مناظرے جب دا قرآن اختیار کرے دلتا کی ایک بیا دا تردید وجوہات دا تخیل سینہو نزلہ علی قلبک بیذن اللہ دا درد وجوہ بئی وہ بنیادی جواب شبہ دغرے. دویمہ شبہات سیدنا سلیمان علیہ السلام پبارک چلو تعریف کے راغو اگر نبی ہوئے حال لائے چاہا جادوگر اور ساحر ہو بائبل والا شاید سلیمان اور داود علیہ السلام انبیاء نہ ہونے پدے وجہ پخپل بائبل کے عقید ادوار انبیاء ہوتا ددا سے گناہوں نسبت نکلی نہیں کہ انسان داغے تصور نشی ہو رہے اداغی خالص بادشاہان ہوئی. قرآن مجید دے شبہ جواب دا کر رہے چدا دوارا پلار و زوئے رسولانو اور دا حق پرست عادل بادشاہانو. سلیمان علیہ السلام پبارے کے جواب شبہ بدائی چما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر. سلیمان علیہ السلام جادو نہ نکلے نہ کفر کرے دا جدا چلا پا زمانے کی شیاطینوں کو فرق کرو اذان لمسلم. دریم شبہات سحر پبارے کی دا کہ تا سحر تا کفر ہوئے
حال دارے چې الله دې تعلیم د پاره دو ملائک را لګلو دنیا ته. نو سحر کا کفر ہے نو اللہ دو ملائک را لګل هغه تعلیم د پاره، چونکہ تدا اللہ خلاف و لہذا تو نبی نے. نو قرآن مجید بعد ہاروت ماروت ملکین تذکرہ گئی اور شبہ حقیقت بسئی کہ داخلت د تعلیم د سحر د پار نو راغلی د فرق د پار راغلو چې په سحر او معجزه کې فرق سره. بل شبہ سلورم دراعنا مبارک کہ ستا مرګری تا ته راعنا وینو خیر ده، خو چې مونږ وین راعنا نو په مونږ دې پابندي لګوله چې لا تقولوا راعنا. قرآن مجید بلاغے جواب دا گئی کہ یو غیر مبہم لفظ ویل پکار دی، راعنا کے ابہام دے ایہام دے پکے دے شرک، اور پرائنا کی ایہام دے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے بید دے. لفظ دا سے خپل اول پکار دی چې پائے کہ سوہم یا ابہام نہیں، ذکر منگوے انظرنا. پنځمه شبهه د نسخ په باره کې ده. یهود او نصارا د نسخ بالکل منکر دي، یعنی عقیده نه تسلیمي چې رستنه کتاب د راشي او مخکنه کتاب د منسوخ دي. ولې پدې کې د الله جهل ښکار کیږي، نعوذ بالله من ذلک. ولې الله جاهل او چې ولې یو خبر وکړه او رسته بیا بل خبر وکړه. یو سړی چې نسخ قائلی ردی اعتراض ځای چې د پخپلا ګډ وډ دی، کله یو خبره کوي کله بل خبره کوي. نو چې کم سړی پخپلا ګډ وډي موږ دا اتباع څنګه وکړو، هغه ایمان څنګه ورو. قرآن مجید به د نسخ حقیقت بیانوي چې نسخ څه شی دی. نسخ د جهالت دلیل نه دی، بلکې نسخ د حکیم ذات کار دی. اپا دې خبري ترفلانے زمانے پورے دخل کو قوتنا جسدی اب دم رحد پوری افلانے فلانے حکم برداشت کو لیش. اب یا فلانے زمانے کے خلق اب کمزوری اب ادا حکم نشی برداشت کو رہے. ذکا اللہ رست و آسان حکم راولی اور اگر مشکل حکم اگر منسوخ. مثالیں دے ڈاکٹری یو صحیح قابل ڈاکٹر چې کله مریض وګوري نو هغه په ذهن کې دا هغه لپاره د یو سټوري جوړ شي چې تر فلاني وخت پورې به دا مریض په فلانه دوايي ورچوم. دا دوايي چې تر فلان کی وخت پورې وخوري نه بیا ودې په فلانه دوايي ورچوم. او بیا دا هغه نرسته بیا ګوري چې بیا حالات ته ګوري. اوس څنګه یو مریض مونږه ډاکټر لبوزو، ډاکټر یو ځل یو نسخه لیکي، په دویم ځل چې مونږه بوزو فرق راغلی هغه نسخه کې ترمیم وکړي. خدا خو خيار ډاکټر ګڼل شي کما کړ بدنه څنګه د مسلې دا حقیقت ته دې مطلب نه دښمنی ده او نه دې مطلب دا چې ګنده جهل ده. دې مطلب دا چې د خلکو قوتونه سمرو لکه مخکې بعض امتونو با نیم عمر روزي نه وي. نیم عمر روزي څنګه نیولې کی؟ یو سړی چې بالغ شي یو ورځ روزه یو ورځ کوله به تر مرګ پورې رواني. نیم عمر روزي آسان کار دی ګران کار دی. موږ حاضر شم نشو نیوي. خدای الله قوتونه د مخلوق داغه هغه ته اندازه را په دې وجه اخري امت له چې کوم شریعت ورکنه د مخکنی ناسخ شو. دغه سانتیا غنل نو کوم شی چې د حکمت دلیل او يهوديان هغه ته جهل دلیل وي کما کل خلق ده. دې طریقې سره قران په نسخ مسله حل گئی. ما ننسخ من آیت او ننسها نأتي بخير منها ومثلها. داغه نه یا غره وروړو او مثلها یا کم از کم داغه پشان په اجر سوال. عمل کې نه غشان عمل کې چې غشان دي بیا نسخ پیدا وځي.
نسخ پیدا بیا نه راځي، خو مثلیت په عمل کې. شپږم قال اتخذ الله ولدا، مونږ د الله نه سوا د مخلوق ترا مدد شوایو. ته خو وایې چې ګندا د اعبدوا ربکم مخالف ده، مخالف نه ده، ځکه مونږ د الله نازولی ګڼو. نو قرآن به د هغې جواب کوي چې نه سبحانه، د الله څوک نازولې ما زولې ولد ملد نشته. هلته شپږ وجې به سجده ته ممکن نه ده. او آخری شبهه دا ده الله لا یکلمنا الله، ته د الله پیغمبر یې، د الله مونږ سره کلام ولې نه کوي. اصول داری چې متکبر خلق هر چا سره کلام نه کوي، غټان هر چا سره خبرې نه کوي. غټ سره د خپل منصب مطابق سره ګوري نه ته خبرې کوي. سب انسانی او سب هغه تکبری، د انسان تکبر بے ځای ده. الله حقیقی معنوں کے متکبر دے، المتکبر داغ صفت دے، داغ ردا دا داغ صادر دے. پدې وجه هغه چا سره خبرې نه کوي. هغه خپل یو نماینده جوړ کړي او هغه نماینده په ذریعہ باندې خپل رضا او د نارضا پیغامات مخلوق ته ورکوي. قرآن والے کې الزامی جواب ورکوي چې تاسو مشران صرف الله کلام کړو نه ایمان راوړو. فارسی کی وہی خوی بدرا بہانا بسیار، چاچی خوی خرابی نہ سر تو بانو بوجھے ڈگی. خوی بدرا بہانا بسیار دی ایمان نہ یہاں سے بانے گئی، مجھ سر کلام بولے نہ گئی. دی پدے خب ہوئی کہ اللہ اچھا سر کلام نہ گئی. دی طریقے سرا دا باب ختم شی بیا بل بات بدو شبہات جوابات قدلتا گئی غٹے غٹے شبہے قرآن داغے جواب کئی. بنے شبہے تراشا من کان عدوا لجبریل قل ہوا، من کان عدوا لجبریل سوک چے دشمن ویر جبرائیل، جبرائیل جبریل جبرائیل لاڈول پدے کے کراتی جبرائیل مویلش جبرائیل. یہ دو مختصر کتابوں نے دی قرآن کی آخر بصیرت پیدا گئی. دوار دے ابن قتیبہ دی، یہ تو تعویل مشکل القرآن ہوئی، اول تا غریب القرآن ہوئی. یہ عالم نے اگر داد والا کتابوں نے یہ ذکر دی بڑے عجیب انداز کی صورتوں لان دے رہا اس کی ڈٹول. اور کتاب دارا القرطین ہوئی، القرطین قرط یہ وگنوں کے جا جی گا قرط بارہ القرطین و بارہ تفسیر ماجدی مطالعہ کے چاکلی نا قرطین مانے دا حوالہ ہو گئے. مجھے ترا پتہ نہ وجدہ سے شدے قرطین مانے کا حوالہ اور کو دفاع سے بری کے ابن قتیبہ عمر سے اللہ نے خصاتی ہے تو حج نماز ہے ذرا زم نماز ہے میرا قرطین نہ ضرور لکھا کہ چرنے من منگ لڑا ناغه اورز ټلیفون کو ما ته وی چې د کعبه دروازې مخ ته ناست ادخله نه یو جمله ودی چې الله ستا قلم کې زور مزید دیږي. هغه ډېر دعاګانې کوي زما قلم ما ته بختور مې څنګه یو دکان ته ترې قرطین مې وخت دې دوه نسخې بګې پرته دي دوه نه راوړل. ا قرطین ما سره رشتہ اوس اجه ما کو ناغه تعویل مشکل القرآن اور غریب القرآن یو عالم مکس کړی پدې کې غریب القرآن خو ټیک دا الف سورتونو ترتیب باندې، لیکن مشکل القرآن سورتونو په ترتیب نه ده. هغه نه फायदा غسل هغه له ځړې زماني مسلمان پکړ دی. تاسو نه تاسو نه फायदा نشي اوسه پتا سہولت پسند یې دا سړي کمال دا کړی چې دا متعلقه آیاتونه متعلقه سورتونو ته لګلې دي. ډېر څه کتاب قرطین دو واړه واړه جلدونه ټول ټال دومره وایي یو 900 صفحې وایي ټول ټال. دا ډېر ښه کتابونه دي، دا اسلافو کتابونه کله کله شاګردان ته ګوره دې غریبۍ کې هم د الله حکمتونه دي.
منگو پخوا محنت مزدوری کولا چرته یو 100 روپے هم پیدا کړی نو کتاب به مغس بازار ته چې بلړو نو نری کتاب هم کو توړ کې 500 روپو کتاب 50 روپو کتاب لیکن چې غربت او چا اعتماد کو نه قرض د جا کتاب نه راغو ا کتاب امرو خلکو ته خبر کیدو چې ورا سره شل جلد پلانې کتاب دی 200 جلد پلانې کتاب وہ دیکھے دا اللہ سے حکمت ہے کہ منگ سر ہمارے زمانے کے ڈیرے پیسے ہوئے نہ منگ بم دا اوریجنل سورسز نہ محروم پادشی مصادر اصلیہ سمر زمون جدی اڈیر واڑا واڑ دی نہ مصادر اصلیہ ما سره جمع شوی دي دا غربت ته جمع شوی خلق سره پیسې ډیر یا جلل شي نه داسې کتابه هي داګه دوه جلد دی لا اوریجنل سورس نه دیکھیے غریبے کے دغه یو فائدہ وا سړی حیران شي چې هر چیز کې الله سره حکمت نه اوریجنل سورسز د تفسیر د پاره حدیث د پاره رجال د پاره الله په فضل ما سره ټول موجود هغه واړه واړه خلق سره پیربونو کتابونه ایک اوریجنل سورسز نه ولای ټول معرفت القرآن دی عالمگیری دا دغه قسم کتابونه ډکل حق او باطل چې سره معلومه نه په اوریجنل سورسز معلومه پدې نه معلومه لکه دا تشریحات دا صحیح کې دیوم شي دا غلط دیوم شي مقصد دا دا الله چې صدر کې نه پاره شکر ادا کوي قدر یې کوي په هر چیز کې دا الله حکمت نه خدا جبریل جبریل اور جبرائیل ابن قتیبہ لیکلی دا تعویل مشکل قرآن کے دا درې قراءات دی بنے قراءت ہمارے تصوب اور ماویلی کی کتاب دا ابو علی الفارسی ہے کم تے واحدی استاد ہے اور ایسے کتاب دے محقق وہ جو لوگ قراءت لگے قراءت ہمارے دے رکھی کتاب نشتا قراءت کے فائدہ آئی کہ کلا تاسو دے ولس قراءت بل معلوم شي یو قراءت دبل قراءت تفسیری بتا تا تفسیر یو ډیر آسان لار مروش وایا سوک چې دشمن وی د جبريل فإنه نزله على قلبك فإنه نزله على قلبك جزاء نذا لمن كان ذا لمن كان عدوا لجبريل جزاء محذوف له اگر خپل طبیعت مطابق روکے شي آیات السیاق سباق ته وګورئ من كان عدوا لجبريل فقد كفر یو دا روکل دي مفسرین سوک چې دشمن وی د جبرائیل یقینا د کفر ارتکاب کړل ولې فإنه نزله على قلبك داړم باندې وجدا تردید پدې وجہ چې جبرائیل سره دشمنی د قران د وجدا چې جبرائیل قران نه راوړې نو بیا جبرائیل سره تاسو دشمنی نه و تاسو باندې کوي تاسو کتاب چا راوړو تورات چا راوړو تورات هم د جبرائیل راوړل انجیل چا راوړو هم د جبرائیل راوړل یو وجه د تردید دغه دویم من كان عدوا لجبريل فقد خلع ربقة الانصاف عن عنقه دا امام قرطبی او امام رازی دواړه وایي یو سره چې دشمن وی د جبريل نو د انصاف ونکړي بے انصافی دارا چې جبرائیل قرآن د ځان جوړ کړل دی او د ځان نه راوړل دی پیغمبر نه جبرائیل خدا الله استاد دی او قرآن د الله کلام دی نو پدې کې دا څه ګناه ده چا خبر راوړو د الله کلام یې راوړو نه آیا هغه سره دشمنه د پاره دا باعث جوړې دي نه فإنه نزله على قلبك نو یقینا هغه نازل کړی دا کتاب ستاسو په باندې د علم اصل دې سره دماغ کړلو مولانا روم وی علم را بر دل زنه یاره بود علم را بر دل زنه علم چې کله ځلکه ور داخل کې یاره بود دا وستا دوست او علم را برتنه علم را برتنے مارے بوت
مارے بوت علم کے وجود بانے اور غرضو مدا مارشی بھی یعنی علم دا حضرت کزول پگار دے علم شریعت دو قسمت گئی علم نافع اور علم غیر نافع تاو دعا ویلی اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع ومن نفس لا تشبع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يستجاب لها ومن دعاء لا يستجاب لها اے اللہ تاسرا داغ علمنا پناہ غوارم کیا نہ پناہ ورگی داغ ظلنا پناہ غوارم چاہے کہ خشوع نرازی داغ نفسنا پناہ غوارم چاہے مڑی گنا اور داغ دعانم پناہ غوارم چتین قبلے تا دعا خپل لگے ادا وائے تا تو اللہ علم مفید دری اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب لها دے الفاظ کو وہ رسمرا ہم آہنگی رہا اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع سنگ نظم دٹو گے ادے کہ دن اور ترتیب جو ہاں ترتیب کو شورو گم مطالعہ قرآن پانی نوادر الرسول کیا حکمت کھولے دے چداولے ولے دارے بیا دریم دارے دریم دارے او آخر کے لڑنو من دعائیں لا استجاب لها اگر دیر ٹائم ضائع گئی فإنه نزله على قلبك لیقینا اگر نازل کرے دا کتاب ساپس بوان دے ولے نازل کرے بیزن اللہ دا اللہ پا حکم اذن الہی بانے قرآن اغسطا حضرت رسول دے نو قرآن با اوپر اوپر نہیں ویل پگار دا بزلت کزول پگاری چھ سڑے پدے بانے عقیدہ علری پدے عملو کی پدا یاد پادش دویمہ دا چی کتاب کسی دی دویمہ وجہ درد وجہ تردید مصدقا لما بین یدئی تصدیق کا ان کے رید آئے کتابونو چید نمخ کریم آگے تدا اللہ کتابونو وئی پائے کے دباز مسائل و تصدیق گئی راگے تعلق توحید سردے اور رسالات سردے دریم داوہ ہدن و بشرا ہدن دریم و بشرا سلورم ہدایت تے و زیر ریل المومنین دا پارا دا مومنانو پنزم بیا عاد گئی وجہ تردید من کانا عدوا للہ سوگی دشمن ویرا اللہ سا مطلب دے جبرائیل سرا دشمنی اللہ سرا دشمنی دا لیکن جبرائیل پخفل اخونا اراغ لے اللہ را لے گلے و ملائکتی او داغا دا ملائکو او داغا دا رسولان او دا جبریل او دا میکائیل دا عمومی نمونا خصوصی نمونا اخلی تعمیم نرستو بولے دشمنی دا یہود واصل کی دیتا ہو تو سوک چندی ملائکو دشمنی فإن اللہ عدو للکافرین تو بے شک اللہ دشمن دے کافران یعنی من کان عدوا للہ وملائکتی ورسلی وجبریل ومیکال فہو کافر وإن اللہ عدو للکافرین اصل عبارت ہو رہا وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ زجر ددا اور یقیناً نازل کری منگتا تا آیاتنا بینات واضح واضح وما یکفر بها اگر انکار نے کی دے نئے للفاسقون مگر پورا فاسق فسق مخی اول تیر شوئے اول تما وضاحت کرو چکل الفاسق راجی مراد کافری دا فقہی فاسق نہ دے دا قرآنی فاسق قرآن کی چکل یو اسم راضی یا پخپل اعلیٰ درجے کے مرادی چلتا فاسق پخپل اعلیٰ درجے کے مراد دے کافر بمانا باندھے دا مطلب نہیں چلا قرآن منکر محض فاسق دے گناہگار دے نہ کافر دے بولے قرآن مجید کی چکل یو اسم ذکر کی ناغا پخپلا اعلیٰ مرتبہ کی ذکر کی
او کلما عهدوا عهدا نبذه فریق منهم نام رټل آیا هر کله چې دی لوزو کی نو ماتي باغلا یو ډل پدی کې دې خو مرز دار چې کله چا وعده کړی به ماته کړی بلکې اکثر پدی کې ایمان لري یې خپل کتاب باندې ایمان نشته لري ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم دعوت رسالت شروع کی او هر کله چې راغی دیتا رسول وزرونات وزیرونات و پیخونا دا اعراض د پاره تنکیر د پاره تنکیر د عظمت شان د پاره دې دا معنی چې کله راغی دیتا پیغمبر کله چې راغی دیتا لوی شان والا پیغمبر عظیم الشان رسول راغی تعظیم الشان پکې درې لام د تنوین سره کم دیر راغے من عند اللہ دا اللہ طرفنا مصدق لما معهم تصدیق کون کرے دا اس سوچ دی سردی پیغمبر راغے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راغے نبذ فریق من الذین نبذ نن بے ذال نبذ ورزول یو نن بے دواد دے نبذ نبذ نہ نبذ لاس کی معلوم ہوئی گا داغے تعلق ضرور سر د نفس نام مزاج معلوم ہوئی اور دانے کی تو بیمار ہے دپارا اشارات بھی پائے گی بڑے وسائل علم نے اس تقریباً ناپید شعر ہے دیر کم خلق پہ کوئی گی اصل شو شارا پارا صلی اللہ علیہ اللہ نفسیاتی اثر پہ اور غور دی لیکن سب پوئے گا نور دا پویا کم شعر ہو نفس نابینا حکیم ہندوستان کے ریلوے عالم دیوبند کے پر نفس باغ خط ہوئے اور جکم تشخیص باغوں بنا وہ ٹھیک ٹھاک ہو اب زنانا نفس نہ نہیں ہو تو زنانا لاس نہ اتارتا ہو تو اتار با غلط رو گئے تو اتار بانے پر بلاس کیا خود تجربہ نبز معلوم کو کہ دزل سہال لے زمین سہال لے ابھی ایسے کما کل خلو گئے میں تجربہ کو لگا یہ میخ ہے پورے تارو تو لگا کل اور کا نہ ایسا تھا بتاؤ اور کا خیال ادا ہو چکے رہے پوری کی نا خدا میز کے امید سے خدا داد بار صلاحیت نہیں کہ پٹیرو خلقوں کے اللہ یقین بیاری پسے حکیم اجمل خان سے کہوں دا دیوبندے عالم نے حکیم اجمل خان دا دیوبندے نے عالم نے حکیم اجمل لاہوری دا ڈیلوے نباز ڈیلوے نباز دا قادیانے چلے زمون کم غلام احمد قادیانی دسرا یو پیرو دا غنم دردی تا صلی حکیمو نور الدین دا غنم حکیم نور الدین بھیروی بھیرے ہو داغا بیاس تاسو گو رہے تاسو پتہ لگی چاسم لوے طبیب دے ڈیر لوے ملا ہو قادیانی لا عربی کتابوں نے واقع لکھا حکیم نور الدین ورطیم اور طبیب وایو حکیم نور الدین بھیروی اگر نن بے دوات لے نفس دا نن بے ذال لے نبدا دا نن بے ذال نبدا ادا کو اس الٹا کہ ذال نن بے نبل سے یہ جوڑ کر ذال نن بے ضرب بے نن ذال بنا دا مثلث دا شان یو شعر قطرب دے جوڑو ان کے مخکنے اڈیک سره گو ہے تاسو ا مثلث باندې دی نبذا څنګه قطرب ہے کہ چت تو ہوئی چتے نہیں دے پذے کے ناصر مزاج کی گرمی ہوگا نا حدت وہ خبر ہے کو ایسے بیٹھو وہ بول جائے کہ ناصر بل جائے کہ بل جائے استاد والے تو قطرو دے اچھا تو نا آج بیٹھو چوپ دیا جائے بل جائے بتا قطرب مانے مشہور محمد بن مستنیر محمد بن
مستنیر الملقب بقطرب. ابن المستنیر جدا سره ابن المستنیر ابن المنیر پدې کې د دلوی رحمه الله ډېر ښه تجربه وه او د اسماء او تصحیح ما وکوله اسونه به خپل مونږ ولته نه تکلیف دي نور شيوخ سره دا کمه دي نه نور دي ته یاد هم نه دا غي وجہ چې دلوی صاحب کتابونه ډېر لوستو ولې کتابونه هغه سره کم لیکن پردي کتابونه ډېر زیات لوستو زمونږ کلی دا راغلو دا کم دی زمونږ بیٹک دل دا شپه کړو دلته کې یو شپه یو ورځو لیبرری نه راوته دا ویلا سے پردی کتابونه آرڈر کړو د شوق یاد او تحقیق راغې انتها نه وي مصنف ابن ابي شيبه پکار راغله چارته چې پینډه گیشتره سرګودې نه په سایکل پینډه تر راغله شیخ القرآن سره چې ملاقات کړه ناغه ورته چا خو پیښور د یو لیبرری وو مونږ ته واپس کړل انته نه پیښور ته په سایکل راغله تا وسمه سفر کړی په حصول علم نه پات دا څنګه چې لوی سړی جوړیږي یا پدې جوړیږي چې دا علم د حصول لپاره سفر یو زموږ خلک خپل جماعت ته نور ذکرې ده څه علم وګوري نو ماته ویل چې ځان تللم نو پته ولګی دا چې هغه کتاب مال څوک نه راځي بیا ځان ته کې نه اسو یو څه ته ما وایي کتاب بزو ګورم ما پسې خیر زبان لایبرری بند کړ بیا خوال د څوک سره ملو شوی دی هغه په خپل نوم راخله کتاب د درې ودی سار کړل کتاب د کتل او نوٹ سے ته غوښتي خدای او شوق دې شوق مول نہیں شوق انمول ہوتا ہے شوق قیمت نہیں بیا اسکالرز وی دا سے زمونږ د دور خلق دی هغه علم عجیبه طریقې سره دی شاه عبدالعزیز بارے کې مولانا عبدالحی لکھنوی بارے کې لیکلي دي مورخینو چې د یو ځل کتاب کوت نو تګې شو مورته وبره کا لارې سر وسړنو چې دا څنګه د مطالعه کې چې په سند پوریږي بیا جلال زمونږ دا علم رخصت شو بیا له مورته دې یو بوک الګ خور تیل واجو نا خور تیل سره اوس کله نو بیا خوشاله شي د سنه سشته دا علم ذوق دی اوس علم ذوق نه تر ته فاټوډه سره فاټي وی ته ګوري کتاب ګوري ته وسوګي دا دې دا څه نه وس نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب نبذ شات وغلو شعبی ډېر وی تعبیر هغه ویل هوا بین ایدیهم یقرؤون د دې مخکې تورات موجود دی لولي ولکن نبذ العمل به په کتاب باندې عمل پر خود تو دیتا نبذ فریق من الذین اوتوا ابن عیینہ نے امام قرطبی نقل کړی ادرجوه فی الحریر والدیباج دیو الحق کا کار ہے نا تسرو سپینو په وبو یې لیکل دی عمله به څومره کړی دا څه کمال نه چې قران ته پسرو لیکل لمبیدل چې تا قران پسرو لیکل علماء هغه ډېر بدر دی ورته تغلول ترغیب ورګه چې قران نه پټول شروع دي دا صحیح مفتیانو کنه قوم په مزاج بدل تا قران د سرو درو په وبو لیکو نو غل ترغیب ورګه کنه چې جماعت کې قران پروت ته و سخر کړل دا سے کمال نہ قرآن خلق پسیلی کی لیکن پدے عمل کی اور عقیدے پہ ساتھی بذا کمال ہے ابن قیم ویلو نبذو کتاب وراء ظہورہم وتمسکوا بزخارف الخزیانی نبذ دیتے ہوئے نبذ فریق من الذین شاۃ او غرض یوڈل رائے کسانا اوت الکتابہ چ کتاب ول اور کلشو سے غرض کتاب اللہ کتاب اللہ ورا ظہورہم رسول شاگان خپلنا
دا اللہ کتابیں شاعت ہو گرو ہمارے پہ پرو خود کانہم لا یعلمون گویا کہ دی پوئی گی نا دے دوار جملوں کی دے مخکنے کے اور رستنے کے نظم تا تخیم ربط تو پوشی تسویل غورو بنی اسرائیلو چکا دا اللہ پا کتاب عمل پر خود ناغی سکے ان خطل کوڑو پہ قیدہ سشوا کرچی یو قوم دا اللہ پا کتاب عقیدہ و عمل پری دینا تاویزونو دا گینی یہ دا اللہ کتاب صرف دا کہ دا پار استعمال ہے ننم دا طریقہ دا یو سڑے دا اللہ دا کتاب تاویز کو غوارہ کے چاہیے پاگے لزرا شلزرا 10,000 روپے مور گئی وہ پوئی گی میں تمرا عمل پہ تمرا ساتھی اب یا مصیبت دارے کہ دا قرآن عالم فاضل سڑے بھی یا گئی تا عالم نس کری تاویزوں لکن کے ورنہ ڈیلو عالم کری دا علمی دی یہود چکل بیکار شول دا اللہ پا کتاب عقیدہ و عمل پادشو ناگی سحر کے ان ختم خدا ذلت تو در رسوائے باعث ننم دا چل رہا خلق ذلیل و رسوا کی تعویذ ہوتا ہے نا سوک تعویذ لگی پائے پیسے گٹی اور سوک تعویذ نہ گئی پائے پیسے اور بطور کاروبار دا غلط ہے اتفاقی طور چلتا ہے اور ضرورت تاجال سے تعویذ ماویذ ور کا نان مطلب اور ہمارے خلق دا کاروباری گٹ گئی بدے وہاں اس کو آسان کر رہا ہوتا رہے کمپیوٹر بانے سے دعا گانے نہیں لکھا مختلف قسمہ اب آگا چالور کا جو مہر دل جوڑ گیا مجھے 100 گرادی بس ٹاپا لگا ہوا 50 روپے مہر دے بس دنیا کے 100 کاروبار نہیں پائے کہ بالکل انسان تاوان نہیں گئی یہ تعویذوں کا کاروبار دے یہ قبروں کا کاروبار قبروں قبر وہاں جھنڈا لگا ہوا پہلے راہ چل گئی یا تماشا گوا پدے کاروبار کے بطور کاروبار داست پلول گناہ دے خدا اڑے رو خلق کاروبار دے گٹی پدے والے اب خبر سے میں رسل جاتا ہوں زمگری کے لیے بارے گی زمگی کلاس فیلو دے رہے یارو چلاغ زوئے دے اور پیودا سے خزم مین دے جدا گئی خاون ستا بیا زمون کے لیے کیا صاحب دے جگہ پسے راغلی بیا کو تے بتاوی تو کم اخاون بلا طلاق کی 50,000 روپے دے اچھا کار نہ شوے پلارے خبر شوے نا اور بھائی پیسے رو بس بیا سڑی ماتے سے پکے دریم کلم میں تا سے فیصلہ کړی زه به یا 50 سره ته واخلم ولا الله سره ولا شي دا حال ده دا چې تاسو د آیتونو ولولئ تاسو پوه شئ اوس چې د یهودیانو کار څو د سړیو د قضې منځ کې تفریقه راوسته یو سړی چې ځان ته مسلمان وایي آیا دا هغه زیب ورکوي دا هغه د مسلمانۍ د شان مناسب دي چې هغه تشتنی کا خزا بخاون طلاق کی او بلدے پریکا کی اور دای خلقوم چې تو ګوره حال نو صرف دغی کم چې تا د ما په تور نظم کلام ہوئے اب بیکار شي بیکار دا مطلب چې قران نو ورزي حدیث نو ورزي صرف دک کے تلاش ته چې په قران کټو نا مولا نه دی شکل شواله جو کړل دی استا یار دی واتبعوا اور دی روان شو اتباع شروع کړی ما دار سو تتل شیاطینو چلوستل با شیطانانو علی ملک سلیمان و بادشاہ سلیمان کی وما کفر سلیمان جواب شبہ دے سلیمان علیہ السلام کفر نہ کړي ور په تورات کی غلطی یو حالت کې دا چې ہارون نے بت کو پجوایا اور ہارون نے بچڑے کو پجوایا ہارون علیہ السلام خلق باندھے دستی عبادت کو قرآن سے ہوئی چیزا ہوئی قرآن مہمن دے اگر درو ہوئی بلکہ آگو آگئی میں نکلو دل تک دا مسئلہ دا یعنی قرآن مہمن دے اگر مخلو کتابنو غلط ہے صحیح توراتو کو سلیمان علیہ السلام پبارکی تو سحر ٹولی خبریں پائے گی لیکن
بلکہ پہے کے دام لکلی دی چاہو بل روز تقسیم کرے یو روز دا عبادت تا پارا یو روز دا بنی اسرائیل سره دا خبراتو دا پارا اور یو روز دا فیصلو دا پارا نو کم روز چی داغا دا عبادت وا ناغا زان پسے دروازہ بند نکلے وا اور محراب کی یہ بالا خانہ کے نال تو عبادت کرو پاگے دوران کی یو مرغے ډیر خوگا کلے مزیدار رالا سلیمان چاگے تو قتل لاسے اور پسی ہوگی لاسے ہوگت کو لاغے ٹوپ کو بس پلے بات پرے خود میں بے اور ٹوپ کو بے اور ٹوپ کو آخر کی آگا دیوال تو خطا اگر دیوال دا سشو دیوال دا حوض نتورا تو اپائے حوض کے بعد دا بنی اسرائیل و خض العمل تو دے داغے مرغے نیولو دا پارا دیوال تا داغے چخکتے و قتل نال تے خضو دیو دا سے افسانے ہوئی نے پہے کہ یو خض وا بالکل بے پردے وا ناغی خپل ویختو اگدکلل زانے پکی پٹ کو دیر ہمیں تو میرے خیال ہے خدا جی پدان ویختر آوالی نہ چلی شی نا یہ خدا کیوں نور اضافہ رشی لازم بدا خبیث بچی دی کہ انبیاء علیہ السلام پہ اس حال کی دین پر دی بیاد خیر پس طریقہ باندے امر گئے تی اونی والا خزے ملیدہ بیاد آگئے پسے نظروں کدا کم خوازی پلان کی دیتا لڑا بیا قاصد لے گو نہ پتہ لگے دا جدا غوریا خضرا خاون دے کم دے کے فوجی دے جہاد سے نامیر تیولی گل زمان آخت کرشی اوریا پا فرنٹ کیوں جنگ ہوا دیرا پارا چے دے مرشی قرآن بیا تصور المحراب و فلان دا قسم خبری کرے داود علیہ السلام عبدالرزاق دا قصے لکلے دا اب یاد ہے کہ زمونگم انتا انشاءاللہ وایو دیر خلق لوے خلق پا دے کہ مبتلا شہر لوے خلق دا قرآن دا غیر تغلیط واضح کئی کہ نہ سلیمان دا سے ہو نہ داود دا سے ہو دا خلق دی انبیاء نے گنی وما کفر سلیمان ولیکن شیاطین کفروا لیکن شیطانانو کفر کو یعلمون الناس السحر تعلیم بے کو خلق تا جادو خوب خلق تو جادو سوئی جادو کے دا سے کلمات خلق ادا گئی چا موہے میں شرک ہوئی دا سے کلمات پکی ہوئی چراغے معنی چاہتا نہیں معلوم پدے وجہ کم سرے جادو شروع کی ناغا عملاً مشرک و کافر شی چا عملاً یہ سرے مشرک و کافر شی نو شیطانان و جنات داغے اتباع شروع کی دا شان دو دا گمراہ سامان جوڑ شی بیارے پاغیبانی کارو نہ گئی سمجھ دے پا شرک و کفر کی مفتی کی تو دم را دا سحر کار دے دے دا سحر دا حقیقت ہے اہل سنت والجماعت پنیز بانے دا سحر حقیقت شتا یعنی سحر چلی گی سحر انسانان لے تکلیف ور گئی اور سحر پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاٹول بحثنا دیزے کے مفسرین کی یعلمون الناس سحر لاندے تو صحیح ہے نو حدیث کے داشت ہے جی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانے لبید بن عاصم اور داغلون سحر کرو اور داغے اثر کارش ہو قرآن نم معلوم اللہ سحرو اعین الناس واسترہبوہم تو موسیٰ علیہ السلام زمانے کے ساحران و سحروں کو خلق و بستر کو باندھے موسیٰ علیہ السلام تم خکار کے دل دا سزنا لاگن نے ماران دی سحر حقیقتی معتزلہ سحر نہ تسلیمی اغیوی سحر کے دا کس میں سزنا نہ کی بیان نئے معتزلہ راغ للزمون دا زمانی پیگے بیشمیر آل حدیث ہم دی لاہور کے آل حدیث تھی اور اغیر دی حدیث خلاف کی اغیوی دا حدیث صحیح نہ رہے تو صحیح ہے نا بولے نہ رہے صحیح پدے وجہ نہ رہے صحیح چکمونگا دا تسلیم کو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سحر کرے شرے دے بیا خود کفار و قول صحیح شکن کفار و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تسرے مسحور ہوئے سما خبر نا
اگی ورطا بشر وی تو ورطا بشر ہم موائی اگی بشر نہ گنو بشر نہ گنو نو تب اسا گئے بشر بے گنے کہ بے نہ گنے اصل کی دا صحیح ہے نا دا حدیث بالکل صحیح دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا حافظہ باندے داغے اثر شو جساس دی دے کلی کلی دی کہ دا حدیث کم کے چے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا سحر اثر شو دے نسبت دا حدیث بیدین خلق جو کرو دے دا جساس خواست کرو دے دا چے بیدین شو نور روایتن تو بیاسو ہے دا غزر دا مقام دے کہ جساس الدقیق پل اعتزال اختیار کرے جساس معتزلی دے اب فروعوں کے حنفی دے دیوانے مانا کابی خان ورڑے خبری کہ جساس زمونگا عالم ہوتا اور معتزلی ہوئی مائے ماتا معتزلی دے الجواہر المزیہ یہ کتاب میں فی طبقات الحنفیہ زاغی تلان دے وطم دعا جلد ما اولس اور پاگیت بولو کہ ماں احناف رو واصل کیا معتزلوں دی ماقبل جساس طرح کی نکلی الجواہر المزیہ کی دا یو جساس نہ رہے بیشمیرہ معتزلی دی چاہا احناف ہم دی اور آگاہ معتزل ہم دی نبار کہ دا سیر حقیقتی سیر نہیں رہی گیا ماں دا سیر علاج دا پارا مو سرسو یہ طریقہ سے دے ابن باز چاہنا پکاری بے اب اور بولا مو خودے نے یہ ریدل نہیں پکارا دے خیر علاج کی پاسان سے نہیں پکار وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت دام دو اتبعوا لا داخل دے اب اتباع شروع کړی راغس سو چې نازل کړی شو په دوه ملائکو باندې چې په بابل خار کې هاروت او ماروت د بابل خار سحر ډیر مشهور دی دارنګه د بنگال سحر هم ډیر مشهور دی دا دوه سحرونه ډیر مشهور دي هغه دان الحق څخه چې چاواله حسین بن منصور حلاج هغه حسین بن منصور حلاج بنگال تراغلو اور دلته سحر ذکر البدایہ والنہایہ کے ابن کثیر لکھ لی اشوب دباغو ولی اللہ نو شوب دباغو ساحرو اتا ولی اللہ مو آیا جنید بغدادی دا استاد دے حسین بن منصور حلاج دا کفر فتوہ جنید بغدادی لگو لے ولاغت عن الحق چقوالے الحق سے مطلب اللہ ما کے دن حلول کرو سفیان سے جواب کی لے داجی راز و اخکارا کول نو بگارا یعنی پراز کارا کول ہو خدای کافر کی واجب القتل کی دروغ ہوئی دیکھ اس راز نہیں فدی صوفیاؤں کے خدای صوفیاؤں دی جاگی اللہ فی جبتی اللہ زما پر چوہا کے دن نہ یہ نظر خود الائم ناز فضول بکواس کی داخل ہے عبد الرحمن عبد الوکیل فنم مانی عالم دے سعودی کے رائے کتابوں نے هذه هي الصوفیہ لاؤ گورے دا کتاب هذه هي الصوفیہ یہ تو پہ داخل ہے دا جدا صوفیان دا دو قسم دی ابن قیم اور ابن تیمیہ کی صوفیات دو قسم دی یو وحدت الوجود والے ابن عربی ابن سبعین اور شہاب الدین سہروردی دا ٹول وحدتیان دی یو آغا صوفیانی چاگا علماء دی لیکن قشیری دے دارنگی عبدالقادر جیلانی دے نور بیش میرا خلق صوفیات وہ قسم ہی دا بابل سحر سے کمو دا ډیر مشہور ہو پدی وجہ نبی سے براغے بابل تا اب خپل نبوت کا رکو دا نبوت اظہار بے کو پا معجزہ باندھے نو خلق بعد آگا دا معجزے پا مقابلے کے سحر کا رکھا وہ ضرورت دینے چی خلق پوی اکلیشی چی دی طریقہ باندھے اوشی نا سحری ہو چی پدی طریقہ اوشی نا معجزہ را پویول بسوک کئی پیغمبریوں کی اخوتاوے دا سحر بنیاد پسیشی باندھا رہے وہ کفر رہے پیغمبر دا فرق نشی ہو رہے شان لائق نہ
ملائک چونکې د یو قانون دنیایي قانون پابند نه نو په دې وجه الله د هغې په ذمه وښودله کېښوده چې دوه کسان دې لړ شي او خلقو ته دې وښیي چې په دې طریقه کوم شی خوشي نه هغې ته معجزه وایي او په دې طریقه کوم شی وشي نه هغې ته سحر وایي. اوس هغې رالل چې رالل چا به خبره وکړه نو دوی به پوهول د پوهېدو نه مخکې به یې تنبیه وکړه چې مونږ خو ګورې تاسو پوهیو او د سحر ترکیب هم درته ښیي په مهرباني وکړئ تاسو سحر مه زده کوئ ورنه کافران نه شئ. دا تنبیه دی ورکولو. خلقو سے چلو کو یتعلمون منهما ما یفرقون به بین المرء وزوجه و دا خلقو دا کاته چې کوم نه قرآن یو څه ویل او خلقو بله کیسه شروع کړه. څه کیسه ده؟ جی ملائکو چې کله د بني آدم حال تو کتل نو په الله اعتراض وکړ. ملائک په الله اعتراض کوي لا یعصون الله ما امرهم. ملائک په الله اعتراض نه کوي. ملائک په الله اعتراض نه کوي. دغه دا لومبه نقطه شو. دغلته اعتراض داو چې دا هغه د آدم بچی دي چاته چې موږ سجده کړو. الله ورته ویل او خو ما دیلا نفس و شیطان ورکړل. دا غلطه سملو. الله ورته ویل دو کسان خوخ کې اذان کې هغه لپاره الفاظ دي دو زاهد عابد خوخ کې اذان کې ودا نور ملائک زاہد عابد نہیں یعنی ملائکوں کے سو غیر زاہد اور غیر عابدی نہ دا منک طرف کسی کے غلط ہے تو دی زان لفخر ہاروت و ماروت بے فخر دارے شریفانو ڈیل میں زاہد و عابدو پائے کتابوں کی لکھی کہ اللہ دیل اسم اعظم علم ملک اسم اعظم بارے کی خلق دا ہوئی جنابہ سے اڑیر عجیب شعر اور دراز دیو سیز اسماء حسنہ با اجتماع کم کتاب لکھل ہوئے انشاءاللہ ذر راشی رائے ابتدا کے ماں اسم اعظم نم بحث کرے اسم اعظم سے شعر اور ادا منتر رہے اور آیا پٹ رہے زمون پدین کی خپٹ خبریں نہیں آج سے بالکل خیال اگی د خلق و جرائم پر خودل بلکہ الٹا بل شان خبریں شروع کړه چې زهرا یو ډم او کنجره هغه دی لراله دی ور سره صلاح وکړه چې مونږ بتاته اسم اعظم خيو خطا مونږ سره مختور ہے مطلب هغه مختور شول والو هغه اسم اعظم وې هغه اسمان ته وخته گویا کہ آسمان نہ پلی دے اداکم زہرا جخکاری ماخامے غٹ ستورے دا ستورے اب یا دیکھا کتے کے سوگل دی ملائکہ اللہ اختیار ورکو کہ گناہ فتاسو کو تو دنیا سزا غوارے او کل آخرت سزا غوارے ہمارے اسرے پر یہ پورے کی کہ زنا گناہ کبیرہ دا او کہ شرک گناہ کبیرہ شرک اللہ رب العزت شرک دا پارا سوئی سڑی تا دنیا عذاب والے کے آخرت اور تی توبہ وبا سے کنو بس دا کم تک دے کہ شرک اکبر الکبائر دے داغنے پر توبہ معاف کی گی اور زنا دا ملائک دے نعوذ باللہ پر توبہ نہ معاف کی داول اللہ عدل کی دو طریقے دابل تغلیط وجہ نہ پڑے تو دی وے لے رہی تم کی دنیا عذاب فخر ہے نو بیا چاہ بابل چاہ کوئی تو چاہ بابل دا بابل پہ کوئی یہ چاہ کنعان دے گا نا اب کوئی آنے رہی وہی اگے پچھان کوئی جوڑ گا چاہ بابل کی داد واد جب نہ جوڑن شو اور تر قیامت اب جوڑن دیا بیا بگے پختنو یہ اضافہ ہوگا اضافہ بل دے نہیں تھا پختنوں کے ساتھ جیتا تھا معلوم ہے چې د شپې وتر نا وخت کول پکاري او جی راولې
د شپې چې ترکه نه پورې مسلمانانو آخري سړی موز نه کړي کنه وتر نه پورا کړي دا ملائک د جبنا ځوړن نه ایته آرامي او چې کله آخري سره یې وترو کی نو دی بیا جبنا ځوړن شي دا ټانګه وګه پښتنو ولا کتابونو کې لیکل دي دا باباګانو پیرانو په کتابونو کې لیکل دا 100% غلط دنیا کې پټو ټول دنیا کې په یو ټیم ما سوتن راځي نو یا خو بداوي چې جبو ناړو زنجیر ته اډو کولاوي نه مسلسل ولاړ ایا بداوي چې اډو جب کې اډو ځوړم نه دي ولې وسم تاسو خلک ته جوړ ته نه کړی تاسو خطې نه ته دنیا کې دې کې دوا جوابونه ممکن دي یا خو مسلسل عذاب کی دي او یا مسلسل راحت کی دي دا روایت تے دا مسند احمد کی لکھ رہے دا امام احمد رحمہ اللہ چکم المسند دے داغے پجل 3 صفحہ 134 کی دا لکھ رہے اور دا روایت خلق بتاتا نیغ نخ گئی دا روایت دے سند ہوگا عن عبداللہ چراغ انتظام پوئے گا کہ دا امام احمد مری لکھ رہے دا راغزوی دے عبداللہ دا داغه اضافه ده علمی خبرې وز لګي دا مو چې امام احمد په خپل مسند کې لګي دا اضافه من زیادات ابنه عبد الله عن عبد الله عن ابيه عن يحيى ابن بكير عبد الله د خپل پلار په سند یعنی امام احمد په سند اگر خپل استاد یحیی ابن بکیر نے نقل گئی اگر کئی دا زہیر بن محمد نہ اور اگر نقل گئی دا موسیٰ بن جبیر نہ موسیٰ بن جبیر چاہ ناخلی عن نافع تاکم نافع دے دا مولا دے ابن عمر مولا سے تو وہی آزاد کلیشے غلام داد ابن عمر مولا دے ابن عمر دانوی چې قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان روایت موقوف دے پہ ابن عمر دا پتہ لگی کہ روایت موقوف دے پہ ابن عمر دا روایت نے کم دینا اس کی عن کعب الاحبار مفسرین لکی دا باغ کعب الاحبار ناغستی دا رسول اللہ تک نسبت وے ناغب ویرے وچ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کعب صحابی نے رہے زمون خلق کعب نم چراش نے الوے شیر جوڑ گیا کہ حضرت کعب نے فرمایا کعب الاحبار دا یہودی عالم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کے رہے موجود ہو دا ایمان نہیں روڑے پاؤ او بکر صدیق دور خلافت کی ایمان نہیں روڑے تو سیدنا عمر دور خلافت کی ایمان روڑے اور سیدنا عمر تو پبارہ کے کمنٹس تھوڑے سنے صحیح بخاری کی لکھ رہی تھی کننا نبلو علیہ الکذب کننا نبلو علیہ الکذب سیدنا عمر فرمائی زمون پد گمان جڑے درو ہوئی عمر ہو پہ جانے کا ناغرائے جب غلط نہیں کننا نبلو علیہ الکذب بخاری متن دے دلتے خلق صحابی جو کرے دے پو بھائی میں نے کعب و پکعب الاحبار کے فرق نہ کی دو کہیں زور رضی اللہ عنہ ہوئی کعب تجار رضی اللہ عنہ ہوئے یوزلی سروانیو کو نو سیدنا عمر ورطو فرمائل چی دا اخپل خبر اپریک دا کنی بتا زو تابزو عرض القردت و رسول کم نے چراغ لے کنا شام تا عرض القردت آلتا وی و رسول دا آدم رخص رہے نا دے تو میں زمین خلق جو کر رہے کعب الاحبار کعب بن ماتع الحمیری ایمانے والے راوڑو اگوی زما پلار ما ته ویلو یو صندوق مونږ را چې کته زما بچې دا صندوق بنا کولاله بیا ډېر مو درستو د سیدنا عمر دور خلافت کې ما صندوق کولاو کو چې کولاو مې کنه پای کې د نبی سلام نعت لګلو صفات لګلو دا خواج عمر به دې کو نه نبی ویل کړي یو فټول خبرو چې دا صحیح پیغمبر
تے دروغ وزان باندې پردہ چولا کعب الاحبار دروغجن دی په هغه باندې لوی لوی مباحث شوي دي مصری علما هغې په ډېر زیات کار کړی دی که کذاب نه هم شي نہ غلط بیانی کوونکي کېدی شي غلط بیانی او کذب کې فرق دی د دوکې د وجې سړی غلط بیانو کی ندم کذاب وہی پا رہے گی یہ دا جواب شو دویم جواب پدے کے دارے چدا موسیٰ بن جبیر کم سڑے رہے موسیٰ بن جبیر حافظ ابن کثیر ہوئی دا مستور الحال لے مستور پہ جنے اور آویانوں کے آغا راوی بھی چدا حاغنا یو کس روایت کری ددو وثاقت و علاغ ثابتی گی شہرت بیلاغ ثابتی گی کہ کم از کم دو روایت سے نقل ہوگی نہیں مستور دے تو مستور روایت قابل قبول نہیں مستور روایت قابل قبول نہیں روایت قابل قبول نہ رہے تاکہ ہر چاہے ویلے دے غلط ہے ویلے دے ملائک اگی دغه نه اعتراض کړي او دغه معاملہ ده اصل دا چې ملائک درې تعلیم د پاره راغلیو چې د سحر او د معجزې میانس کې فرق وکړي موږ له استادانو نه لپاره مثال راکو تا ته یو استاد تجارت وکړي چې دې طریقې سره ته پیسې والے فلانی لیور کې او هغه فلانی سره په نفع او په نقصان کې شراکت وکړي او دا چې دې طریقې سره کم شی راشي نه هغه ته فائدہ وي منافع وي او دا تجارت اور بیا ارته وي بل مثال درکې چې سره له پیسې ورکې دا والا ته یو کال لپاره خو مالا پدې کې 2.5% راکې کتا غټه کړی او کتا وان نکړي دا وسه وي سود او تا ته ګورو خو چې اصل ضرب شرع ضرب مدت بټې 100 اسه شي سوتو دی هو اتو لگی اتنا اصل ضرب شرع ضرب مدت بٹے 100 بانے عمل شروع کی اور سوادا ہوئے جماعت استاد خود لیودا استاد دے پارا خود تے عمل ہوگا کتا تے فرق ہو چدا تجارت تے ودا سود ملائکو د معجزے اور د سحر میانس کے فرق خود لے خلق د سحر ترکیب ذکر او پاگے عمل کرے خدای ملائک گناہگاری کے داخل خنزیران په خپل گناہگار معصوم پرے خودل غیر معصوم اور معصوم جو کل اور معصوم گناہگار دا یہودیان ذہنیت یہود و ہاروت ماروت بدنام کری قرآن داغی صفائی بیانی جنا دیدے کہ روح المانی وہ گورے شہاب خفاجی حوالے سے راغلی کلی دی چکیو سڑے دا ہوئی چہاروت ماروت ملائکو اور داغے باوجود اگی بدکاری کرے دا اور ملکوتیت باوجود اگیل عذاب اور کولی شی دا سڑے کافر دے لیکن چھ قرآن کی وہی چلا رسول اللہ ما مرحم دے آیت لان دی لگی امام راضیم پدے بانے خب بحث کرے اور اگر آوی چکرنا اللہ عظمت آسمان پیدا کری دی زہرا سورے دارے وقت نہ دے دا موسی علیہ السلام زمانے نہ سنے درے پر نہ ډېر مخکې نه دی او په زول تاریخ کې دی نوشته دی وما اور روان شو دی هغه صفته انزلات نازل کړي شو الملکین په دو ملائکه باندې به بابل په بابل خار کې چې هاروت او ماروت وما يعلمان من احد دا تنبیه او دیو تعلیم نور کو یو کستهم حتی تر دے پورے یقولا جو البین نما نحن فتنتن یقیناً منگل آزمائش تپا رہیو تاسو دا آزمائش تپا رہیو فلا تک فرن تاسو کفر مکوے پسشی دا سحر پس دکولو اور دا سحر باندے عمل کولو باندے فیتعلمون منہما نزدکول بے خلق رید والونا ماہا غسو یفرقون بہیم چپاگئی بے جدائی را استلا بین المرء و زوجی پمین زسلی او داغل خزی کے پدے وانے یہودیان نے خوشحالی کہ سڑے او خزر یو بل نجدا کی نن چکم مولا پدے خوشحالی کی پیسے اخلی پدے وانے کہ خزا خاون یو بل نجدا کی
پتہ کہ یہودی کے سفر یو شہر د سحر خاص علامات لومبه علامت ته کې دا غره چې د انسان د خپل خدای ته جنسی میلان نه جنسی میلان نه تر سحر علامت او د خدای خپل خاوند ته جنسی میلان نه نور ته یې خپل ته نه دا د سحر یو علامت ده دا هغه نه خبره دریم علامت دا ہے کہ انسان تا بغیر دس بیمارے نا اور بغیر دسو بڑھاپے نا نسیان غالب ہے یہ خود سڑے بیماری ہے نا عمر ډیر شے دے یا غت نور سموسی تکلیف دے نفسیاتی اثر دے پہ غزان لے بیمارے دی بغیر دس بیمارے نا نسیان غالب ہے خدا سحر دادوا غٹ علامات نور علامتنا تجرباتی دی دا سے مریض تنخوشی تنخو دا مطلب چخلہ کی وہ روڑی نرم خبرہ گولی شی اور نرم خبرہ اور دی شی دارنگی جلد بازی پکین پیدا شی دا دوارا سزنہ دا شیطان دا پوکی نہ پیدا کی شیطان چکلے پوکے ہوگی انسان کے دے جلد باز ہم شی دے تنخو ہم شی یہ نرمی بگے نہیں ہر وقت بس کنزلی ہو دئی یو شراخ لبل نرا بگاؤ بدراخ لبل نرا بگاؤ دا علامات خدا معلومول پکار دی چکا دا علامات کارشو دا زونی سیزو ندی دا علاج پکار دوس علاج دیو کلیشی خدا نے سڑے نہ ہوئی جدا سحر چاکل زمون دے عمل کدا ہے برائی دا چې معشوم رونی سی ناغله نوک تور گیر بیا ورته دا فلانی کړو بعد خلک کوزه موزه ګرځي یا غیر څه شی او بس دا فلانی کړی او سی ولې ترکیب مونږولې کمی سوسی خلک کړي یا ساده روسی نو کړه چې کپڑا ته اول نرم واخلې کنه بل فرض هغه سلور لیکته وخت اپا درین درې چې ککې لګي وګد راځه نو شپږ لیکته وخت دي نو بس ورته په دې سحر ده او خلک خواجه و هم پرستی نو پدې باندې ډېر پیسې ورګي پتاویزونو کوډ منترو باندې خلک ډېر شاته پیسې ورګي دا دروغ دي دوکا دا کم خلک چې دا عمل کیا فاسقان دي لکه په دوکا پیسې ګټي زموږ دی غار کې دلته کې څه قبرونه دی برا نو خلک دا وی چې دا یې غالوش مې ودی د بل غالوش مې راځي ما څنګه ته لره غلا ډیری کې مونږ له یو ځل ولا ماشوم والی سکول نه چاک پټکړو مګر ته ما یې لګا دا یو کا ور دی دې باندې اکولیګا دا بل دریم دې دوه پیلیګا پټوره مولېګا واپس آئی کی جراتو ما غونو اته ورکوټه وند شهر دی وی غاله پکې دی نش مای د بل غاله وشمیر ویجی اته شو اله وګټی دی کنه یو ګټه د بل جدا خو نه خو یو فرضي تصور دی دا به یو خبر شي دا بدرېمی دا بدرېمی هغه یو داسې چې دی غاله غو نشمیری اړو کې وندخکاری خدا غاله چې راځي نه بیا لګو غسکاری خدا غاله پکې ایو شمیری وی راځي دا اته شو دا تو خبرې دی اډو اته ثابت کړه سره الہ شو خدای قوم بس ایسا کہ یوگٹ تے اس پہ آئی ہے بنی سارا کا سورے گٹ ہاں التے یوگٹ تے سورے سب بیماری آ رہی سورے سے شہر چاہیے نہ گٹ کے اور داخل کی سے اور آگے تھا پوری دن بیاج تک کہ میں جامع اگست ناگا لاگا پن مانے تو اور دے تم رگٹ مشرکان وہ سب طرح کرے دے کر کے دے ہمارا ڈیڑھ وقت شاید 30-35 سال بشری جی بیان نیم تلے وبار کے فخا جو ہوں کر دیدو قرونوں کے انداز سے نمولی للتا دا عجیب و غریب خلق دا و ہم پرس سحر سوک معلومولی نشی آغا سڑے معلومولی شی تیا پخپل اکتری تا تا طریقہ واردات دیو خیم دے آسان طریقہ واردات ام قتل دے خلق پنجاب کی چکم خلق داک چلو لگئی نریو پہ یو شار میدان کی پراتی برزے بانے دا
کوټیا وای وړه کوټه هغه ته سلور واړه طرفونو ته دروازې لګېدلې او دا حقیقت څومره زمیندار دي په علاقو کې دا ټول دغه پیر صاحب مریدان دي اجرار هم دا کوي یو سړی چې یو شار میدان ته لړ شي د اوبو درک نه لګي او چېرته یو ځای کې تاونه ولیدل او اوبه دې ولیدې هغه ریلوې نعمت دی نعمت غیر مترف دی زمیندار والا خوا دا حقاقا کم نه راغلی پلان کې نه راغلی سکه دې پیر صاحب نوم مې اورېدلو بچې مې نشته دی زمیندار بدرې سلور نور راشي هغه زمیندار لړ شي مخکې مخکې ته د اولاد نه معلوم نه هغه ته وایي چې پلانې سړی د پلان کې ځای نه راغلی د پلانې نوم دی هلته کې یو ملنګ ته ویلي یو دروازه د اولادي بله دروازه د مالي بله دروازه د ښځې چې ملنګ له لړ شي نو ملنګ پوه شي نه د اولاد په دروازې را ننوځي پیر صاحب ورته وایي ښه مردان نه راغلی خلک خو ضعیف الاعتقادي ملنګ ته خبرې ایستلې دی په جماعت ته خبرې ایستلې بس دا عقیده ورو کمزور شي ښه بچی دی نشته دی شل کاله دی شو او بچی دی دا طریقې واردات دي خلکو دې شکلونو کې موږ چې سبق وې پڑھنے کې الته یو پیرو دا هغه باره کې مشهور دی پیشاب بلیږي پیشاب بلیدل د ولایت نه خلا یو سره فراش کاغله کې کندلې دی پوری پیشاب به بلیږي ا تیپی نو سره دل درا سے خلق ته زموږ دی کلیږي دغه ځای هغه کې یاړیو وا کیټا کی بہت سره ہوگا سره جو ربال نه راغی کوڅه کې بکینو وا کیټا کې پپا هغه موبایل نه راوته خبره به ته واسطه نمونه یو سبل سو نا کمرې ته بلل بیٹک تا اخذ ته ویالو چې پلانې سره دا سره راغله دا کوړته لګل سره یا اورې له مالدار دی څومره پیسې ګټي دي مارکیټ ہے نا واقعی ٹاکی دا کجی کرنے بابا جی دا فلان نے دا دے علاقہ کم دی مونږ سره مرګره هغه تمای مېله کده ته مرګره شه سره مېدا دا چل رہا هغه سره ملنګ شه بلا مودا ما ته وی چې یو کمره راته مې نه پری دی ما هم چل لګی کړه بیا هغه جمال ګوټا ورکړه دستونه چې په لګی لا کمره چکرو کا اٹو دغه ډکو دا کی سیز ته ورته وي کوندلې اوی خولې اجه پیشاب بیکول پیپ کې ورا وتل خلک ولاغې نه بوتل ډکو اوری الله دا دې دا قوم طریقہ دا خوري خبرې دي نور چې سړیا تاسو نه شمول نه جمعات کې ویلې شم نه قرآن مخ کې ویلې شم یعنی دلتوب تر حدا پورې سره ورسې یعنی دا خاوندانو په مخ کې دا غي د خود بي دته کېږي او دا د لګان ورته نشي کوله ولې سحر نو مې ورته یې خره او دې به غیرته ته څوک پرې خودل ندي پکار مسلمانی دا د سحر علاج سره د اسانه طریقې سره سورہ فلق دے سورۃ الناس تے آیت الکرسی دا سورہ فاتحہ دا د بقرہ ابتدائی 15 آیتونه دي آخرین آیتونه دي سره سورہ ہود آیتونه دي سره سورہ اعراف آیتونه دي دا سحر علاج ده دې لوی د لته ته خلق پرې ودرې وما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنه فلا تكفر فيتعلمون منهما نذكول بخلق ودي ملائكنا ما هغسو يفرقون به بين المرء وزوجه جادوگر پر خوشحالی کی یہود اور پدے بانے ابلیس ہم نے خوشحالی کی ابلیس تماخام کے خپل ذریت جمع کی اور یہ ورتی ما فلانی کی سردا کاروں کو فلانی سردا کاروں کو اور تیتا سکار نہ دیکھ رہے لم تفعل شاہ سوکراشی ناغور تو ہوئی ما خاون مقارو اخبر خد طلاق کڑا کوڑتے لے گا ناسی نے پورے جو کی انت ابنی تو نماز ہوئے
پدې کار باندې ابلیس ډېر خوشالي پدې مو خوشاله کې چې خدا او خان یو بل نه خبري دا خفغان خبره ولې دوه خاندانونه خرابېږي. اوس کوشش داو کا فباسو حکما من اهله وحکما من اهلها کسان کې نه شروع وشي اختلاف مو پیدا کوي. وما هم بضارین بی دا سحر ہوگا. قرآن تصریح اور دا یتعلمون منهما ما يفرقون به بین المرء وزوجه سحر اثر ہوگا نو خلق وی جی سحر اثر نہ گئی. اب قرآن تصریح دا سحر بے کو دا سے سحر چاہے بات تفریقہ را او صلاح رسلی اور آغاز خدی پنجی استاد یو قاعده خی بنیادی تا دنیا خود اسباب دنیا رکھ کله یو سړی په سر باندې ولګي او روغ رمټي. موږ سره یونیورسيټي کې یو سړی دا په ځل لګېدل دی سنتريسي کې او ګولې هم په ځل کې تر اوسه پراته خطور سپینې ګرځي راغله. یدا سبب شته د مرګ لیکن الله نه مړ. کله سبب موجودي لیکن الله هغه نه چلی. کله سبب راشي نو الله هغه چلی. دا کار دی. مونږ د یو مریض ښه علاج کو مسلسل علاج کو الله نه غواړي الله شفا نه ورکړي. او دې کې تاسو څنګه صحیح چې کوډا منتر یا تعویذ بذات خود څه کولای نشي. او څنګه نور اسباب دي نو دارنګ دا هم اسباب دي کہ الله په علم کې دا وی چې دا اثرو کی او کی او کہ الله نه غواړي اثر باندې. وما هم بضارین به من احد او دین اوپر باندې چارا نقصان ورکونکی الا باذن الله مگر په اذن الله. کدا الله په علم کې بواچ نقصان دی ورکی نور به کو او کدا الله په علم کې بنوا نه به عام اسباب څنګه څنګه ای دا شان د اسباب زمیدار اسباب استعمال کی نتیجہ خپل اسباب مطابق حاصل ہی رہے نہ نتیجہ آئی کہ مجھے اللہ کله کله یو سړی شاګرد وي تعلیم کوي ډېر ښه تعلیم وکړي ډېر ښه امتحان هم ورکړي خو چې کوم سړی پرچی ګوري نه پرجیا پر لیست وایي د فیل شي غري نو څه مطلب شي د کار نه کړي. دنیا عالم اسباب ده او اسباب چې کوم نه بیا د مسبب د اختیار مطابق دا عامه قاعده ده. وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ دا کول بنے خلقو آسو جوی لے نقصان ورکو فیدہ بے نور کولا. اذا علم دے لیکن کم علم دے غیر مفید علم دے نو زکول مفید نہیں غیر مفید علم دے علم دے غیر مفید علم دے. باہر ملکونوں کے خلق پر سحر پی ایچ ڈی گانے گئی جناتوں بانے پی ایچ ڈی گئی ریسرچ کی پسیر توڑنے کی پسیر بارے جی کئی نہ وہ کافر کی بالکل کافر دوڑ کفر بالکل. احناف و مذہب پڑے گڑے سخت ہے احناف و بنی ساحر واجب القتل اللہ احناف نہیں تھا اخناف نہیں اخناف ہاں ہاں داغا سے سوزونه خوشته دی او ډیر سوزونه شته دا خاص کر داغا تفسیر کې لږ ډیر بحث هغه کړی څه هوا او دا خلک په دې پوهېده هم دا هغه په هندستان کې پاتې کېدل نو سحر هم اقسام هغه ته معلوم دغه ټول نه خبره سحر باندې هغه کړی عربو نه هغه کړی دا عربو کې سحر نه منو بابل کې ولارنګ دي عجم علاقو کې یو فن چې کومه علاقه کې دا هغه علاقې خلک پای خپوي عرب په دې مرخه نه پوي. ولقد علموا توجه عنوانم گئی توجه عنوانم گئی ولقد علموا دا ہپناٹزم دے گا نا توجہ دا نوی جبا کہ ہپناٹزم دے ہپناٹائز کی ہو شے. ولقد علموا لمن اشتراو او یقیناً دی خامخا پویدل پسیشی پویدل لمن اشتراو خامخا سوک چدا اختیار کی مالو فی الاخرت من خلاق نکتا دا پارا پا آخرت کے سب رخا
آخرت نہ مراد ہوتے جنت تے ساحر چکلا بے توبے مر دے تو کافر مر دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا آغا سحر اگر نو معلوم کل شوئے اگر ہم لاس تو صحیح بخاری حدیث تے دو ملائک رال تپوس گئی کہ زمونگ دے صاحب لس شوئے ناول اور تی مطبوب بمانا مسحور دے من طبہو چاپے سحر گل دے لبید بن عاصم و داغلون پسی کی گئی فی مشتن و مشاعتن مات منگزدہ داغے مات غاخی دی و سب اختری صحیح بخاری حدیث بیاغی یو بلتویل زروان کوئی کی دا پر دیری زروان یو کوئی یو زیڑو بیری لمبی در اغی سڑیو لیگل معلوم نشو پدوے عمداللہ معلوم شو چرال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آقا اس فضل تل فیکلل باید روایت اگر آجی خخ اکلل تلف کول دو طریقی دی یہ اس وضع یہ ازمکہ کی خخ اگر آکا تب بارک دی را ونور فریمی تو سحر تلف کول پگاری سوزول پگاری یا ازمکہ کی دفناول پگاری کم خلق چدایت دی آگانی کئی چې مونږه سره پیریان دي مونږه به پیریانو معلومو دا د کفر عقیدې دي بحر الرائق کې دا لیکلي دي چې سړی دا وایي چې زه غیب پیژنم بے اخبار الجان پیریان مالا خبر وروړي نو سړی کافر دی کافر ځکه چې جنات ہوتا ہے علم نشته او بیا واقعہ د سلیمان علیہ السلام دلیل کی پیش کړو فتاوی بزازیہ کې لیکلي دا قاضی خان کې لیکلي دا داخله چې داخله کې احناف لري او نه احناف علما شته دي کله ټول طاهران به اوس واجب القتل ګرځول دا نو احناف دي ولا بئس ما شروا بانفسهم او خامخا ډېر ناکاره دي هغه چې دي د خپل ځان لپاره غوړه کړل لو کانوا یعلمون کاش کې دی پوهه کاش علم پګره ولو انهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون بیا لو یعلمون بیاوی زجر او کچری دی ایمان روڑلے وے واتقوا تقوا اختیار کرے وے خامخا ثواب چې الله طرف نه ډېر بهتر او کاش کې دوی په دې د علم تقاضا داوا چې دی الله رضا کړي د علم تقاضا داوا چې دی متقیان شي وي د علم تقاضا داوا چې دی د الله رضا خپل کړي وي لیکن دی هر څه پرې خودل د علم نه څه فائدہ یا ایو الذین آمنوا لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا دا جواب دے سلورہ میں شبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وغیرہ تقریر کو خبر بے کولا وحی بے بیانولا صحابہ کرام بپوئے نشنو بے فرمائل رائنا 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 در آیتنا زمونگا لکھ رعایت تو گا لکھ خیال اساتا خبر پوئے نشنو نیو سرے چراغ ذہن کوگی گا نا ناغا پدا سے کلماتو کے خپل شرارت ور داخلی دی چکل اولل چرائنا وی وہ داگی تفید آخری یہودیان امر آئنا ویل شورو کلل ہو لی اللسان سرا رائینا اگی چپکم طریقہ بانی وی اگا در رعونت نرے رعونت بے وقفتیا رائنا من ہے زمونگے بے وقفا تڑے بے وقفی بمونگے او کلا راعی چرواہا رائنا او گڑوا او دغلا پا حال بانے اللہ خپوئی گا پدے وجہ اللہ پدے پابندی لگولا یا ایو الذین آمنوا اے ایمان والو لا تقولوا رائنا دی پدے سوالو کو چتا سو آئے نو خیر دے چمونگے ویل شروع کرنا پس پابندی میں لگولا اللہ کی زب پوہم گا چتا سو پکم ارادہ وائے صحابہ کرام پکم نیت ہوئے اگی در آیت نہ محفوظ گنو اتا سے بل سے شروع کرو اسے الفاظی باتیں چداغے مصدر تا بدل کے نبیا معنی کے فرق راضی لیکن قال یا لفظ قال تاجر قیلولا نہ ہوئے قیلولا قال سمانا قیلولا او قال چدا قول نہ واخلے خدا پفا طالبان یو ولتوی کہ من قال قال اللہ فقط کفر اب سوال ہوگا سوال ٹھیک دے کہ غلط
نو کہ قال دا قول نہ والے نو مطلب ہے چې الله ویلی دي دا خو جمله غلطه شو. خو کې اوسره دا وی چې من قال قال الله الله قیل له کړه ان الله ود شو کافر. تاسو باندې جملې وی نو راعنا په دغه الفاظو کې الله سره چې دا مهم شو. تدې نه مفسرین دا قاعده غسترا چې او لفظ کې د توحید او د شرک د دوړو ایهام موجود وي نو دا غي لفظ ترک ضروری دی او پرې دی دا قاعده دې نه غوښته شي. لکه غوث کې لفظ دی غوث دا غوث سمانه ده فریاد کې رسیدل. نو فریاد دو قسم دی. یو هغه فریادی چې ما تحت الاسبادی دی جماعت کې ته یو مرګي ته فریادو کې د پخلان کې مسله نه پوهیږي ما پوهیږي مدام غوث غیاث ریاض. لیکن یو د دې هغه مفهوم دی چې ما فوق الاسبادی الله تعالی مدد شوی. غوث لفظ کوم دی دا مشترک لفظ ادا مهم لفظ په دې وجہ مخلوق تا غوث ویل به حرامي. وہ چې مفتی اعظم پاکستان لکھی کہ غوث پاک نے فرمایا ہے مل بچانے کی لگے نہ مفتی سے پڑے نا پوری نہ مسئلہ دا چکایا تو وضاحت کہ نے بیا خلق خپ ہی ریلوے سڑے وہ پڑے مسئلہ نہ پوری مهم لفظ لے ہوئے یو درود دے گئے درود تاج ہوئی پہے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پبارے کے دافع البلاء والوباء والمرض والقحط واللم لگن یو دے ظاہری معنی دفع ان کے بلاگان و مصیبتوں افا اللہ کر دے لیکن تعویل پگے کے دے شکن شکن علمی طور چکم درد خلق و ترسی دا جہل چکم درد نہ رسی دا علم چکم اللہ گدا پیغمبر دا غیر علاج دے تعویل خدا ٹکی گا گنگوہی سے نہ چاہتا پوس کر ناغلا فرمائی کہ دا عوام و تخوذل سب میں قاتل اس دا قاتل زہر دی دا مهم الفاظ دلتے کی جساس لگلی دی دے دے گی کہ مهم الفاظ ندی وین پکار اینا بزان ڈٹے دکول پکار. یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو لا تقولوا رائنا رائنا موائے نصب وایو وقول انظرنا وائے انظرنا دے معنی مگوا رائنا موائے انظرنا موائے واسمعوا ادو انظرنا ولی ضرورت نہیں پیسی گی تاظرون غافل لی وگ نگرے خبر کرے واسمعوا خبر آورے چل رائنا ادو انظرنا ضرورت نہ پیسی گی. اسمعوا دا مطلب ہے پہلے واسمعوا خبر آورے کرے رسول اللہ چل گیا صلی اللہ علیہ وسلم نو پغور دا خبر اورے نو تاسو تباد انظرنا ویلو ضرورت نتی تھی. وللکافرین عذاب علیم اور دا کافران دا پار عذاب درناک دے. کافر اچا تو ہوئے چاچ رائنا بد امان باندھے اور کافر سوکو اگر یہود آیت دلیل دے دے کہ صحابہ کرام کافر نو صحابہ کرام کافر نو بولے اغیر آئنا پا غلط معنی نہ دے اغیر آئنا دا انظرنا پا معنی دے لیکن اللہ نے پاک لفظ ورکو تو دیرہ پارا چی دا رسول اللہ بیزتی داغی دا نادانستگے کہ ہم انش دا بیزتی دا رسول اللہ ما یود الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین دا زجر دے نغواریا کسان چی کفر کرے پا کتاب والو کے ورنہ مشرکان سنغواری دا خبرات نازل دکریشی پتا سبانے من خیر من ربکم سو خیر ستاسو در رب دا طرفنا. مشرکان نغواری بنی اسماعیل اور دارنگے بنی اسرائیل دیم نغواری کہ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور پر صحابہ کرامو دے دا اللہ طرف سنے حکم رش دا دوارا دشمنان واللہ یختص برحمتی من یشاء واللہ خاص کئی پخپل رحمت چاہتا چو واری واللہ ذو الفضل العظیم اور اللہ الوے فضل والدے.
باتوں کا زبان نہیں ہے.